نو دا د اوس طالبانو دلته د اوس ټلیفون خلاص کی چا زنګ راته پوښتنه وکړي د چا پګمه ګوته لري کوي نو مولا ورته دا ناروا ده جواز نه صحیح دي چا پګمه ګوته وی دا لري کول جایز نه دي مولا ورته چې لري نه کی وی دا څنګه د ملخازي خان خو لیکلي چې لري دا تغییر په خلقت الله کې نه ده د مونږ په فتاوا قاضی ها قاضی خان او هندي دواړو کې شته چې چا پګمه ګوته راوخه تر طالبانو لري کول جایز نه دا تغییر د خلقت الله انت به طالبانو یو څو لاندې خبرې درته وکم که خفه کیږی نه طالبانو د اوس زمانه کې یو عملیات کیږي عملیات د سجاعي ورته وایي ښه دا د دې دپاره ورته وایم طالبانو چې لږ معاصرې فقه ته راووځئ طالبانو د اوس معاصره دنیا کې یو عملیات کیږي سجاعي کوتونه چې په مخ کې کوت پیدا شي طالبانو دا عملیات کی بېرته د مخ کوت باس مخ چې کوت وي ښه ده طالبانو که داسې کش میکنه کنه نو دا طالبانو که د مرض دی وجه نو بیا ازاله بالکل جایز ده که سپینګیری شي ښځه زړه شوله طالبانو بیا عملیات ته تجاعید کول اسلام کې ناروا ده ځکه دا تغییر په خلقت په چا کې ده الله عز وجل کې ده بیا جایز نه ده دا اوس طالبانو دنیا کې یو عملیات کیږي پزه جوړیږي ازارګۍ پزه نیغۍ طالبان نو دا تغییر په خلقت الله کې جایز نه ده غټي سونډي کیوي طالبانو که وړې نو طالبانو غټي داسې نه ده دا د تاسې طبیعتونه دي تاسې نن معاصره دنیا چې مطالعه کوي نن طالبانو دنیا کې غټي سونډي خلکو ته خوان ورکوي دا دنیاوال دي فکرونه یې بدل دي د هرې جغرافیې ځان ته حکم نه ده طالبان که نه دا اوس طالبانو داسې عملیات کیږي چې سونډي وړې وي غټوي یې ورته غټي غټي کي رنګي ور بچي د سوندو نو دا څنګه دي طالبان یا غټي وړي کوي اکثره طالبانو غټي دي لکه غټي خلکو ته خوند ورکي کني بعضو ته بیا وړي خوند ورکي دا د هر چا خپل طبیعتونه دي خدا عملیات دام تدیر په خلقت الله کې یا طالبانو زنه وړه کوي که غټه تاسې ولاکه بیخي دنیا نه خبر یې غټه زنه حسن د طالبانو که وړه غټه تی دسې لکه پوندو غوندې هکله خوند کوي وړه زنه کوي لکه د بغلان ملا غوندې نو طالبانو وړه زنه زنې وړه کوي کوي اوس دا طالبانو حسن ده دا تغییر په خلقت الله کې د علما دا جایز نه بدي او محلو مجرن طالبانو نورم کارونه سدلته دا ټول طالبانو علما تغییر د خلقت الله عز وجل بلي دا طالبانو جواز نه لري یا د ښځې سینې وړې وي طالبانو غټوي یې یا د عملیاتو په واسطه باندې یا غټې وړې کوي د عملیاتو په واسطه باندې دام طالبانو تغییر په خلقت الله دا طالبانو جواز نه لري علما یې جایز نه بلي او یو د ګیرې تورول اسلام کې څنګه دي سپین ګیرې ته د ګیرې تورول ګیره تورول طالبانو اسلام کې ګناه کبیره ده صرف مجاهد دپاره بس کم روایت چې امام یوسف صاحب نه د ښځې دپاره راغلی طالبانو مرجو روایت عمره ډېر مولیان مو ګیرې توري ګیره تورول طالبانو هم اسلام کې ګناه کبیره ده صرف د چا دپاره د مجاهد دپاره ما پې یو مفصل بحث کړی طالبانو څلور سورته لري او سره کول او زیل رنگ ور کول دا مستحب دی ګیره ته مستحب دی سپینه ګیره ګرځېدل بهتر دی که رنگ ور کول نه دا خو تاسې غلطی دا زه چې تاسې ته هره ورځ لګیا یم د الله په خاطر باندې علم زده کوي طالبانو عرفونو کې واقعي غلط شوي تاسې تحقیق وکړئ شامي هندیا وګورئ مستحب دا د طالبانو ګیرې ته رنگ ورکړي سپینه ګیره یې مه پرېږدئ والله طالبانو دا مستحب ده سپینه ګیره پرېښودل بهتر دي که رنګ ورکول خو کوم رنګ سور و زیړ دا مستحب ده طالبان دا چې تاسې اوس دا تقریر وکړي چې هلمندی هلمند ته لاړ شي لوګارۍ لوګار ته لاړ شي او وایي چې دا خبره ده وکړه قسم د په لرګیو خو زب زب یو ابي راغلی د پنجپیري راغلی چې ته تر څو کتابونه ورکوې قسم ته دا په شامي کې ده دا په هندیې کې ده دا علامه زکریا صاحب لیکلی دا علی قاری صاحب چې کوم کتاب جوړ کړی واخته وي پوستکه در نه ویستلی ځکه دلته حاکم او علم څوک ده
مولانو دا ذهنونه دا ذهن چې څه منلي طالبانو بس همغه دي کتاب دلته تا سره څوک نه مني چې د کتاب خبره ورته کوي وخت به پنجپیرې څه وایي نو ږیره تور بیا دې وختونو کې طالبانو د چا په دې ږیره کې سپین ټاپ یې لیدلی مولا وی ځوان دلته یو خال غوندې سپین ویښتان دي دا بیا مرض د علماوي دا تورول بیا جایز که د چا ویښتان د مرض د وجې نه سپین شول د هغه لپاره ویښتان تورول جایز دي ځوان وي ویښتان یې سپین شول جایز دي یا مثلا و ځوان دلته یو ټاپی پکې پیدا شو دا هم څوک یا که تاسې فکر کړی د بعضې خلکو په دې مخ کې یا په دې لاس کې داسې ګڼ غوندې ویښتان راخیستی دي لیدلی مو دي دا هم طالبانو بالکل جایز د لرې کوي دا شین د طالبانو عیب ده دا تغییر په خلقت د الله عز وجل کې نه راځي طالبانو یا سن شاغیه زیات غاښونه دي چایي که نه سن شاغیه ورته وي طالبانو دا هم جایز چې لري دا هم جایز د سن شاغیه او اصبع زائده دا هم طالبانو دواړه په قاضي خان کې سته قاضي خان او دوزګندي دواړه ذکر کړي تاسې که تاسو سره کومه پوښتنې په دې اړه باندې کړلی طالبانو ټول افغانستان کې صوبالتین عادت کی که نه صحیح ده د رسول الله ول یو څوک چې ځان ته متبع د سنتو د رسول الله وي د رسول الله صوبالتین ول د دې ټولو صحابه ول د دوه کسانو ول په اسلامي تاریخ کې یو د عمر صاحب یو د امام مالک صاحب د دې دوه کسانو نن موږ د داسې د سنتو نارې وهو د چا اتباع باید رسول الله صوبالتین نه درلود نه وایم چې طالبانو ناروا دي خو الله پاک د دې توفیق درکړي چې یو ورځ مرقات د علي قاري کې هغه حدیث هم ووینئ چې د دې په منع کې هم راغلی درته وایم یې نه الله دې په تاسې خپله وویني بیا به تاسې ته خوند درکړي ځکه وي دا د مجوسو عادت و چې غټ غټ بریکونه به پرېښود